محترم رئیس الوزراء به تمام هموطنان اطمینان داد که امارت اسلامی افغانستان خانه مشترک همه ملت است و همچنان ابراز داشتند که ما از پیشنهادات علمای کرام، از نظریات سران قومی و همچنان محسن سفیدان استقبال میکنیم و با آنها عرض میگذاریم. استلو دې پروسه په دې غونډه کې نسته. د اسلامي امارت پالیسي داسې نه ده او زموږ تګلاره داسې نه ده، زموږ د مشرانو مزاج داسې نه ده چې خدای مکړه ملت تیر باسي. څه سلوسه وي هغه وایي چې کېږي، څه سلوسه نه وي هغه کې یا توقف کوي یا ممکن ووایي چې نسو کولی. خو د تېرایستلو برنامه موږ نه لرو، ځکه اسلامي نظام د شان سره دا نه ښیي چې خدای مکړه خلک تیر باسي. او که تېرایستل د خلکو سي دې ته غدر وایي، او غدر په اسلام کې ډېر لوی جرم ده. هېڅ مسول هم خدای مکړه دې ته نه حاضرېږي چې دومره لوی جرم مرتکب سي. متاسفانه موږ تاسې دغه جرګې درلودلې، لیکن داسې خلک به هغوی ته انتخابېدل چې هغوی به 89% به بهرنی تړاو درلوده، ولسی تړاو به یې نه درلوده. داسې څوک به و چې هغه به له کابل ښاره بهر وتی نه شو. د اسلامي امارت د اوسنی نظام داسې یو مشکل نه لري چې هغه چې د بهرني مشروعیت دپاره یو خنډ وي. البته چې خلک به انصافي کوي خو ځانته خبره ده. خو دا یو شی دی چې دغسې مهمه غونډه چې د افغانستان مخور پکې شریکي، علما کرام پکې شریکي. و این نشست ها محبت رضاف میکنه، این نشست ها همو فاصله هایی که در رژیم گذشته ایجاد شده بود اونا برداشته میشه و بسیار با یک مهر و محبت و صفا و صمیمیت میبینیم که حتی مذاهب مختلفی که در کشور هست با اقوام مختلف همه بسیار به یک محبت و واسطه صدر هم دیگر رو با آغوش میگیرن. او د امنیت پر تامین باندې خبرې وی چې وس الحمدلله په ټول هیواد کې سراسر په ټول افغانستان کې امن راغلی دی، امنیت راغلی دی، تعلیم راغلی، امنیت راغلی دی. موږ کولای شو دغه ته امنیت څخه په استفاده باندې تعلیم لپاره زمینه سازی وکړو، هم د اقتصاد لپاره زمینه سازی وکړو.